دران ولیدونکو بیا هم ستړي مشي. افضل صاحب دقیقا له فساد سره مبارزې لپاره څه ډیر وخت په کار دی که سیاسي اراده د لنډې مودې لپاره څه هم کولای شي چې ډیره ښه نتیجه ولري؟ په دې کې شک نشته چې سیاسي اراده ضروري ده، د دې لپاره چې دغه د معافیت کوم فرهنګ چې افغانستان کې جوړ شوی، مخکې کوم رول چې اړیکې هم نیولې وه، دا خبره یې وکړه چې د فساد سره مبارزه ډېر زر کېدای شي چې لاسته راوړنې ولري. اما دا باید موږ له یاده ونه باسو چې په زرګونه خلک دي چې فساد کې لاس لري، دا شبکې دي. دې خلکو د ټولو مخه نیول او ټولو ته جزا ورکول دا د کم وخت کار نه دی. کوم خبر چې زه د ولسمشر دیوان سره موافق یم، هغه دا دی چې واقعا دا ډېر وخت نیسي. اما کوم خبر سره چې زه مخالف یم، هغه دا دی چې دا په دې معنی نه ده چې مونږ دا خبره تل کوو چې دا به وخت نیسي. لاسته راوړنې باید ولرو، مونږ کار باید شروع شي. په لندن په ناسته کې چې زه خپله مالته ما ګډون درلوده، هلته افغانستان ډېرې زیاتې ژمنې بیا وکړې. د یو طرف نه دا واقعا یو ډېر غټ جرأت غواړي چې ژمنې بیا وشي، ځکه چې شوي ژمنې تر اوسه پورې نه دي عملي شوي. نورې ژمنې کې کېږي هماغه ژمنې چې نه دي عملي شوي بیا تکرار شي اوسې که نوې ژمنې؟ نوې ژمنې هم وي پکې، مثلا د شرکتونو د اصلي مالکینو د نومونو نشرولو، چې دا یو مهمه مسله ده، ځکه په افغانستان کې ډېر شرکتونه اوس فعلا شته دي چې یو کس پورې تړلي دي او اصلي مالک یې هماغه یو کس دی، لس پنځلس شرکته لري، په هر تدارکاتو کې دوی هغه کوي، برخه پکې اخلي، او چې هره کمپنۍ وګټي هماغه ګټونکی یو کس دی. نو دوی کوښښ دا کوي چې هغه نورې کمپنۍ وباسي، صرف د هغه بیا یو کس کمپنۍ پرېږدي. په ظاهره کې داسې معلومیږي چې مختلف کمپنۍ دي او رقابت سره کوي، حالانکه دا د یو کس کمپنۍ. ډېره سخته ژمنه یې کړې ده او بیا به هم خدای نخواسته حکومت بریالی نه شي چې دغه ژمنه پوره کړي. تاسو دا یو مهمه ژمنه ده، اما دومره مشکله نه ده چې عملي شي. د تشویش وړ خبره دا ده چې افغانستان حکومت مخکې هم ډېرې زیاتې نورې ژمنې کړي دي او د هغه ژمنو عملي کول ډېر سخت کار نه دی، اما تعقیب غواړي. دا باید چې کله ژمنه کېږي باید چې په سمه توګه باید تعقیب شي، عملي شي، خلکو ته رپورټ ورکړی شي. په غاړه باندې کله چې نوی حکومت راغی او سمدلاسه یې د کابل بانک دوسیه را پرانستله، سمدلاسه یې د دفاع وزارت کې د دوسیو او د هغو فساد په اړه پلاوی وټاکه، یو ډول د هیوادوالو دغه هیلې را ژوندۍ چې ګویا دا حکومت به له فساد سره مبارزه کوي. خو تر ننه پورې د کابل بانک دوسیه نه ده چې یوه هیله یې خلکو ته ور وبخله، بلکې نورې ستونزې یې هم ور وزېږولې چې د یو ښارګوټي مسله تاسو ته هم ښکاره معلومه ده. همدغه ډول د دفاع وزارت هغه دوسیې یا هغه فساد مسله نه یوازې دا چې حل شو، خلکو ته ښکاره شو چې څوک یا چا پکې لاس درلوده، بالاخره نور هم وپړسول شوه. اوس دا ادعا کېږي چې ګویا دغه د قراردادونو د انحصار مسله دلته رامنځته شوې ده او ولسمشرۍ ماڼۍ پورې اړه لري، چې د تدارکاتو ملي پروسه ده. د تدارکاتو په اړه باندې باید زه وایم چې واقعا چې ځینې ډېرې ښې لاسته راوړنې لرو د تدارکاتو په برخه کې، ځکه چې هغه کومه د باندې هغه څارنه چې اړتیا وه چې باید وجود یې درلودلی، هغه څارنه رامنځته شوې ده. پخوا دغه څارنه نه وه او د دغه څارنې د نشتوالي له وجې نه خپله دننه په ادارو کې، خصوصا دفاع وزارت کې، داسې شبکې وې چې هغوی دننه ډېره زیاته ګټه پورته کوله. حتی که چېرته که یو چا غوښتل چې معلومات ترلاسه کړي چې څنګه باید هغه بیټ ته یا هغه تدارکاتي پروسه چې کوم معلوماتو چې دوی باید نرخ ورکړي، ورته د هغه د معلوماتو راټولولو دپاره هم، اخیستلو دپاره هم خلک مجبور وو چې په څو ځایو کې باید رشوت ورکړي تر څو هغه د افر هغه معلومات ځان ته ترلاسه کړي. نو هغه ستونزې تر اوسه پورې ډېر حده پورې حل شوي دي. په داخلي وزارت کې دغه ستونزې تر اوسه پورې هم شته، اما په دې باندې کار کېږي. لیکن هغه څه چې باید د معافیت د فرهنګ د ختمولو لپاره باید شوی وای، فاسدینو ته باید جزا ورکړل شوی وای، په دغه برخه کې د افغانستان حکومت ډېر زیات پاتې راغلی. او تاسو ولیدل چې اوس لوی څارنوال معرفي شو او خپلې دندې شروع کړې دي. نو دغه کار باید چې ډېر پخوا شوی وای، او د دې په څنګ کې د افغانستان حکومت دغه اعلان هم کړی چې دوی به د فساد سره، د فساد په ضد مبارزې
یو عدلي او قضایي مرکز جوړوي چې دا یو ډېر ښه ګام دی. دا باید ډېر پخوا دغه ګام پورته شوی وای، تر اوسه پورې کېدای شي چې موږ ډېر زیات لاسرونه درلودی په برخه کې. اما د افغانستان حکومت دغه 1500 شاوخوا کې چې کومې دوسیې دي، دغه همدغسې ځای په ځای پاتې دي. که چېرته دغه کار یو کال مخکې شوی وای، نو کېدای شي چې نن موږ ډېر زیات لاسرونه درلودلی وای. او هغه تعهد چې ولسمشر څو ځلې کړی چې دی به د فساد او د فاسدین سره کلکه مبارزه کوي، دا به صرف په شعار کې پاتې نه وای. ولسمشر به نن ځینې بېلګې به یې درلودلې د دې چې دغه تاسې وګورئ چې دغه دغه کسانو په فساد کې لاس درلود او دوی جزا ته ورسېدل. سیاسي ارادې نشتوالی د دې سبب شوی دی چې موږ هره اداره رامنځته کوو هغه اداره د محسوسه لاسته راوړنه ونه لري. وګورئ اوس موږ د فساد په وړاندې یو کمیسیون لرو، د فساد په وړاندې یوه ملي نړیواله کمیټه لرو چې هم بهرنیان هم پکې داخلیان لري. همدغه ډول د فساد په اړه په دې وروستیو کې یوه شورا رامنځته شوه د ولسمشر له لوري. خو د دو متعددو شوراګانو، کمیسیونونو، کمیټو، ادارو، ارګانونو سره سره موږ نن یو محسوسه لاسته راوړنه نه لرو. موږ د یو افغان په توګه دا نشو ویلی چې ګویا زموږ حکومت د رښتیا هم هغه ژمنې چې کړي دي هغه ژمنې د پوره کېدو لپاره سکه د ګام پورته کړی اوسي. اصلي علتونه بیا هم راځم په سیاسي ارادې باندې. افغان حکومت کې ولې سیاسي اراده نشته؟ آیا نه پرېښودل کیږي که دغه توان په خپل ځان کې نه ویني چې رښتیا هم په دې برخه کې د ګامونه پورته کړي؟ څو اساسي ستونزې دي. تاسې وګورئ، یو خو خپله د دې حکومت جوړښت ملي وحدت په نوم باندې حکومت دی، اما د دوو ډلو حکومت دی چې زیاتره وخت ولسمشر چې کوم خپله چې کوم اراده لري هغه د هغه تطبیق لپاره ډېر زیات خنډونه پیدا کیږي، هغه نه پرېښودل کیږي چې عملي شي. او د کسانو په تقرر کې هم دغه ستونزې رابرسېره کیږي. نو خپله د دغه یوازې د ولسمشر اراده کافي نه ده د سیاسي ارادې لپاره. سیاسي اراده په دې معنی باندې چې ټول سیاسیون چې په قدرت کې برخه لري، خصوصا د ادارو په راس کې چې کوم کسان دي، دا ټول دغه ژمنه ولري، دغه اراده ولري چې دوی به د فساد سره مبارزه کوي او عملي اقدامات به د لپاره باید ولري. بله ستونزه دا ده چې ولسمشر متاسفانه دغسې یو ټیم نه لري چې د فساد سره مبارزه وکړي. د دې په ټیم کې داسې کس نشته فعلا چې هغه د فساد سره مبارزې په برخه کې مخینه ولري. افضلي صاحب، نه باید ټیم خبره وشي ځکه چې دای مشر د حکومت اداره کوي، بلکې په حکومت کې باید دغه ډول یو حکومتي جوړښت رامنځته کړي چې ګویا له ده سره دې باید په هر کار کې اوسي. خو بیا د ده شاوخوا کې اړتیا ده چې باید داسې کسان وي چې ده ته سمه مشوره ورکړي. متاسفانه چې اوس فعلا دغسې کس نشته چې دغه فساد سره مبارزې مخینه ولري، ده ته سالمه مشوره ورکړي او د ده چې کومې ژمنې دي د هغه تعقیب دپاره کار وشي تر څو هغه دپاره عملي لارې چارې رامنځته شي. هغه ادارې چې اضافي ادارې دي، مثلا د فساد سره مبارزې عالي اداره، دا باید له منځه لاړه شي. موږ دا خبره څو ځلې کړې ده، اما هېڅوک یې نه اوري. زه نه پوهېږم چې ولې 300 کسان اوس هم هلته، بیا د 300 نه زیات کسان هلته اوس هم معاش اخلي. یعنې دلیل یې څه شی ده؟ زه په دې باندې بالکل نه پوهېږم. خپله ولسمشر هم هغه ورځې وایي چې نړیواله ټولنه دې ما ته ووایي چې موږ څه وکړو. موږ بار بار ورته ویلي دي د افغانستان د مدني ټولنې غږ ولې نه اوري چې دی نړیواله ټولنه د مخ ګرځوي چې موږ د فساد سره مبارزې عالي ادارې سره څه وکړو. له منځه یوسه، ځکه چې فاسده اداره ده، ناکاره اداره ده، خپل اهداف ته نه دی رسېدلی. او نور دغه کوم ادارې چې دا هم ټول باید چې په دې باندې باید فکر وشي چې کوم ادارې لازمې دي، کوم ادارې لازمې نه دي. که چېرته یوازې د افغانستان په ټولو چارو باندې یوازې ولسمشر فکر کوي او دای خپل ټول هر څه عملي کوي، زه فکر نه کوم چې دای ډېرې لاسته راوړنې ولري. دقیقاً افضلي صاحب، یوه ډېره لویه اندېښنه او ستونزه چې تاسو ورته اشاره وکړه په غیر هغه شکل باندې، وګورئ افغاني غږ ولې نه اورېدل کیږي؟ تاسو ویلې چې موږ د دغې ادارې د ملغا کېدو لپاره سکه ولسمشر ته څو ځلې غږ پورته کړی، خو ولسمشر له نړیوالې ټولنې غواړي چې د فساد سره د مبارزې په برخه کې څه باید وکړم. صحیح ده، همدغه ډول د انتخاباتو مسله یادوم چې په دې اړه ثبوت او شواهد شته. د کور دننه هغو کسانو، هغو حزبونو، هغو مخورو سیاسونو په وار وار ولسمشر د هغه وخت حکومت ته، یا هم همدغه دوړو چې اوس حکومت یې رامنځته کړی دی، بې شمېره زیاتې حل لارې ور وښودلې چې دا باید وشي، دا باید وای شي، دا باید وشي. حتی دا د همدغه حکومت د یو ډول د جوړښت مسله هم یو مطرح کېدله چې ملي وحدت حکومت باید رامنځته شي، خو افغانانو پر افغانانو باندې باور ونه کړه. د نړیوالو سترګو ته ناست و، خولو ته ناست و، ودل چې هغوی څه وایي، او هغوی باندې باور شو او دغه ډول یو څه رامنځته شو. لویه ستونزه په هر کار کې چې افغانان ورته زر نه رسیږي، آیا دا نه ده چې موږ په خپلو افغانانو باندې باور نه شو کولای ولو که ډېر ښه نظر هم ولرو؟ نو طبیعي خبره ده، پیسې څوک ورکوي د افغانستان حکومت ته؟
زیاتره پیسې د باندې نه راځي، ټاکس د خلکو نه چې راټولېږي دا تقریبا 1.5% جوړوي. د کوم کورنی عواید چې دي دا 1.5% دی، او تقریبا 9.5% کومې مرستې چې دا د باندې نه راځي. نو د افغانستان حکومت هم متاسفانه چې دغسې یو ذهنیت ورسره شته چې باید دوی خپل مشروعیت او خپل هغه کوم کړنلار چې دا د خارجیانو نو دا به ووایي چې خوښه باندې باید مشروعیت مثلا نه بلکې خود مختیاریت ورسره نشته. او تاسو مخکې د ادارو دې هېڅ شک نشته، هغه هېواد چې په بهرنیو مرستو چلیږي د هغه خپلواکي د سوال لاندې ده، د هغه سیاسي خپلواکي، د هغه اقتصادي خپلواکي د سوال لاندې ده. اما افغانستان په دغسې یو حالت کې فعلا دی چې نه شي کوی چې د بهرنیو مرستو نه بغیر هم پرمختګ وکړي یا په خپلو پښو باندې همدا نن نه ودرېږي. اما دې لپاره باید ډېر زیات قوي ګامونه باید پورته شي. د افغانستان خلکو چې ولسمشر غني ته رایه ورکړه، یو دلیل دا و چې ده به دا ویلی چې دی نه غواړي چې افغانستان نور په بهرنیو مرستو باندې وچلیږي. د دا خبره په وار وار په ډېر په جدیت سره دا خبره وکړه چې دی غواړي چې افغانستان حکومت په خپلو پښو ودرېږي او خپل داخلي کورنۍ عواید ولري، خپل خلکو ته ځوابدهي اوسېږي. اما دا خبره سمه نه ده چې د افغانستان حکومت په جګپوړو چارواکو کې اکثره دا خبره دغه ذهنیت شتون لري چې دوی باید خارجیانو ته باید ډېر ځوابګویه اوسېږي. دغه مرستې چې هم راځي دا د افغانستان د حکومت ته دا مرستې نه راځي، د افغانستان خلکو ته دا مرستې راځي، د افغانستان د خلکو په نوم باندې دا مرستې راځي. نو ځکه لازمه ده چې باید د افغانستان خلکو ته بیرته دوی باید ځواب ووایي. نړیوالو ټولنې سره هم مونږ دغه خبرې په څو ځلې ورسره کړې چې باید کله چې د حساب ورکولو خبره کېږي دوی د میچوال اکاونټبلټي خبره کوي یا د متقابل حساب ورکونې خبره کوي. متقابل حساب ورکونه صرف د افغانستان حکومت او د خارجیانو د نړیوالو ټولنې په منځ کې کافي نه ده، بل طرف چې ډېر مهم طرف دی هغه د افغانستان خلک دي چې هغوی ته باید حساب ورکونه باید رامنځته شي. که چیرته دغه معادله کې د افغانستان خلک شتون ونه لري، زه فکر کوم چې دا یو ناقصه معادله ده او دا به د افغانستان نظام به چیرته ونه رسوي. مشروعیت د خلکو نه اخیستل کېږي، او که چیرته خلک په دغه ټولو پروسه کې غږ ونه لري، د دوی غږ ونه اورېدل شي، د دوی غږ ته انعکاس ورنه کړی شي په پلانونو کې، په بودیجې کې، د حکومت په ستراتیژۍ کې، او لاسته راوړنې په دې برخه کې ونه اوسېږي، او بېرته خلکو ته ځواب ونه ویل شي په دې اړه باندې، نو زه فکر نه کوم چې د افغانستان حکومت وکوي چې واقعا هغه کوم مشروعیت چې اړتیا لري ورته چې بیا د خلکو په ملاتړ باندې بېرته تمامېږي، دغه مشروعیت بیا ترلاسه کړي. نو سړی داسې فکر کولی شي، هیله ده چې زه غلط اوسم، چې افغان حکومت د خلکو پر مشروعیت باندې دومره تمرکز او فکر نه کوي، برعکس د نړیوالو پر مرستو باندې ډېر تمرکز او فکر کوي. ستاسو مخکینۍ خبرې دي، تر څو چې مونږ بهرنیو مرستو ته احتیاج ولرو نو مونږ بیا دلته د خپلواکۍ مسله بیا تر ډېره حده پورې نشو یادولی. یعنی یو ډول به ګویا اړوند و په دو باندې، که اداره راورته منځته کوي، که اداره راسکه اخلي، که فاسد چارواکی راباندې تحمیلوي، او که یا هم ښه چارواکی راباندې تحمیلوي، نو مونږ به د دوی ارادې ته ګورو او اقدام به کوو. متاسفانه چې په تېرو 15 کلونو کې دغسې یو ذهنیت رامنځته شوی د افغانستان په حکومت کې او په سیاسیونو کې، دغه ذهنیت بدلېدل غواړي، یو توازن ایجادول غواړي. زه نه وایم چې مونږ د بهرنیو نه مرستې اخلو او هېڅ ځواب ورکونه هغوی ته ونه اوسېږي. باید په دې کې یو توازن رامنځته شي. هم باید نړیوالو ټولنې ته باید ځواب ووایو چې دغه پیسې چې راځي دا به دلته په سمه توګه باندې مصرفېږي، په شفافه توګه باندې به مصرفېږي، او په دې کې به حساب ورکونه وي هغوی ته چې دا پیسې څنګه راغلې، چیرته ولګېدې، څه نتایج هغه لاسته راوړو. بل طرف ته باید د افغانستان خلکو ته هم باید دغه حساب ورکونه وي، دغه روڼتیا باید وي چې دا پیسې چیرته لګېږي، په څه ډول لګېږي. تاسو د افغانستان بودیجه وګورئ، تاسو نه شئ کوی چې د خپل کلي کې تاسو پوه شئ چې څومره پیسې به مصرفېږي، چیرته به دا پیسې مصرفېږي، کومې پروژې دي. تاسو دا اطلاعات اصلا نه شئ کوی چې لاسته راوړئ. اصلا د افغانستان حکومت کېدای شي دا اطلاعات ونه لري، یا که وی لري هم دوی د ځان سره ساتي، یا خیالي دي یا ټول عمومي ارقام دي. عمومي ارقام تاسو ته درکوي، او تاسو نه پوهېږئ چې واقعا اگر کوم رقم چې تاسو اړتیا ورته لرئ چې ما په کلي کې دغه پروژه جوړیږي، او تاسو بیا وګورئ چې په دغه پروژه بیا شروع شوه هلته که شروع نه شوه. دقیقا یو چې ته اشاره وکړه، پخواني ولسمه شروع ویلی چې پلاو چلاو بزنین د څو کلونو لپاره څکه مونږ ډېر زیات بودیجه لرو. صحیح ده. هغه ورځ په بس کې یو حکومتي پلاو یو کس ویلی چې کله چې حکومت پخوانی حکومت اوسنی حکومت ته حکومت سپاره، فقط د 3 ورځو بودیجه د ټول افغانستان پاتې وه.
نو دغه ډول خیالي څرګندونه چې درې ورځو کې تر ننه پورې بیا څه ډول رښتیا هم دوام وکړه، یا هغه د څلورو د درې کلو د پلو د چلاو مسله بل آخره څه شوه که نه، چې موږ له دغه ډول یو کړکېچن حالت سره مخ یو؟ تاسو فکر نه کوئ چې هر شی زموږ یو ډول خیالي و اټکړي دي و بس؟ دا د ولسمشر کرزي چې کومه خبره کړې وه، دا په دې حساب باندې وه چې مونږ څومره هغه بهرني بسپنې چې دي چې په افغانستان مرکزي بانک کې هغه شتون لري، دا د هغه لحاظه دا خبره کړې وه. اما تاسې وګورئ، یو هېواد چې ونشي کوی چې د څو کالو دپاره هغه بسپنې ولري او خارجي کوم اثار چې دی هغه ونه لري، نو زه فکر نه کوم چې دا به سمه خبره وي چې د یو طرف نه دا ویل شي چې موږ د پلاو چلاو خورو او هغه پیسې دې موږ مصرف کړو. یو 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 دولت څنګه کولی شي چې د راتلونکي دپاره فکر وکړي په داسې حال کې چې هغه د دوه درې کالو دپاره بس پنې ونه لري، او هغه کوم یو خصوصا هغه هغسې یو هېواد چې داخلي تولیدات بالکل ونه لري او په د باندې نه په وارداتو باندې ټول اتکا ولري؟ دا هېڅ امکان نه لري. زه فکر کوم دا یو بې ځایه خبره وه چې ولسمشر کرزي کړې وه. اما د بل طرف نه د بودیجې په اړه باندې چې کومه خبره شوې وه، واقعا بودیجه بیا تفاوت لري د بسپنو سره. بسپنې هغه دي چې تاسې هغه ته ګوتې نه ور وړئ، تاسې هغه ځای په ځای ساتئ تر څو تاسې د راتلونکي لپاره یو څه پلان وشي. اما بیا بودیجه چې دا کال په کال بیا جوړېږي، او د بودیجې د مصرف لپاره بیا پیسې کال په کال بیا بیلېږي، نو په دې کې شک نشته چې عواید په بېساري ډول باندې مخ په ځوړند روان و. او همدغسې کومې پیسې چې لازمې وي چې باید نړیواله ټولنې نه راغلې وای، دغه پیسې هم نه راتلې، ځکه چې د نړیوالې ټولنې او د ولسمشر کرزي په منځ کې ستونزې وي. مونږ یو ډول کاذب عایداتو باندې تمرکز کړی دی. اوس وګورئ، ملت خوشحاله نه ده ولې حکومت جبران 10% پیسې له کرډټو څخه ګرځوي د ټلیفون له مصارف څخه. همدغه ډول په نورو برخو کې تعرفې لوړې که تر څو عواید زیات شي. آیا فکر نه کوئ چې مونږ کاذب اقتصاد لور ته روان یو؟ نه دا چې بنسټیز کارونه باید وکړو، د کور دننه باید زمینه جوړه کړو تر څو چې پانګونه وشي، او یو کاذب نه بلکې دایمي اقتصاد مونږ جوړ کړو. فکر نه کوئ چې پر دوی باندې به یو ډول د دوی نظر دا ده چې نړیوال به وغولوي چې موږ هغه هدف ته چې باید رسېدلي وو موږ رسېدلي یو؟ که دغه ډول یو کاذب اقتصاد موږ په نظر کې ولرو، آیا راتلونکی تاسو روښانه ګور؟ هر هغه هېواد چې په بهرنیو مرستو باندې اتکا ولري او په وارداتو باندې اتکا ولري، هغه یو کاذب اقتصاد دی. هغه خپلو پښو باندې هېڅکله نه شي درېدی. هغه به هر کله باندې ته به ګوري، او که چېرته دغه مرستې ورته نه راځي، نو دغسې یو هېواد نه شي کولی چې اصلا هغه خپل سیاسي ثبات حتی وساتي. اقتصادي خو خبره تاسې یو طرف ته پرېږدئ. نو په دې کې شک نشته چې افغانستان حکومت په تېرو 15 کلونو کې پاتې راغلی په دې کې چې یو یو واقعي اقتصاد رامنځته کړي، موږ یو تولیدي اقتصاد ولرو، او د کار دپاره زمینه مساعده شي تر څو بیا یو سیاسي ثبات هم او امنیت ته هم زمینه مساعده شي. نو په دې کې شک نشته چې دغه کارونه نه دي ترسره شي. اما هغه څه چې باید دغه اوسني حکومت باید کړي وای په دې برخه کې، هغه دا دی چې باید د بنسټونو د پاکوالي دپاره باید کار شوی وای. کوم بنسټونه چې د خلکو لپاره خدمات وړاندې کوي هغه باید سم شوی، تر څو موږ هغه د خصوصي سکتور د پیاوړتیا دپاره داسې یو زمینه مساعده کړی وای چې په هغه کې پانګوال ځان ته ځای لیدلی وای. تاسې نن وګورئ چې پانګوال تښتول کېږي، وژل کېږي په همدې کابل ښار کې، او د هغوی نه پیسې اخیستل کېږي په زوره باندې، او کوم مافیا چې ده هغه اوس هم حاکمه ده، ټول بازار په خپل کنټرول کې لري، او دوی که چېرته وغواړي چې یو څوک د بازار نه وباسي په ډېره اسانۍ سره ویستی شي، او که څوک وغواړي چې څوک راولي په اسانۍ سره راوستی شي بازار ته دننه، او زمینه ورته مساعده وای شي، او دوی ډېر خلاص لاس باندې دغه کار ته اوس هم ادامه ورکوي. تاسې تجارت خونې ته وګورئ چې څوک هلته ناست دي. مافیایي سیستم په اړه ولسمشر هم په همدغه کنفرانس کې څرګندونې درلودلې. دغه مافیایي سیستم څوک کولای شي له منځه یوسي؟ تاسو مخکې ورته اشاره وکړه چې دوی و پر موږ باندې دغه ډول یو څه وتپله. افغان حکومت کولای شي مافیایي سیستم له منځه یوسي، او که نړیواله ټولنه غواړي چې دغه مافیایي سیستم له منځه یوسي؟ ستاسو نظر غواړم. یوه اړیکه هم لرو، حبیب الرحمن احمدزی صاحب مونږ سره په لیکه کې ده. احمدزی صاحب سړی مشی، مهرباني. سلام علیکم. علیکم السلام. خیر مناسب شه، مهرباني. مننه ورور حبیب الرحمن، ستاسو مهرباني. مهرباني ستاسو صاحب، تاسو بیا سړی مشی. موضوع په چې ما هوست دي زون چاغان دکم.
موضوع له فساد سره د مبارزې مسله ده چې ولسمشر په لندن کنفرانس کې وویل چې ګویا دغه فساد په ډېره برخه کې خپله نړیوال ګرام دي چې افغانستان سره ښه ریښتینې مبارزه نه کوي تر څو ریښتیا هم دغه فساد یا دغه پدیده له افغانستان څخه ورکه شي. ښه، مننه. چې څنګه زه په خپل نظر تاسو ته وایم، موضوع دې د موږ د نشان دا خبرې کوزو سو ور ابتدا ته ما ټلیفون کړی کنه، بله، دا بار موضوع کې بار خبرونه کې چې ما ته موقع راغلی وکړه د موږ تاسو دا مشکل د دې په سیستم کې چې ور سره زیاتی کی خو زه بیا ما چې دا د رسنه د لارې چې هر ورځ تفسیری او کیږي ګردی میزونه دی دا دی وغه دا د حل لار کوي نه کو دې د لاس کلو کې به اقل شل چې ساده پرمختګ کړی وای بجې د دې چې برعکس فل في سدن هو اسكي ساوري دي شاخه برغه يا وقتي وي طالبان كوم فاندان كوم فاندان دي سيري ذا بلانكي شاكي تزر نمري واركا بس مو تزر نمرو درشي ولا خيره با هذيك اللي وارس غيركي زين كتبدي خبرو بدي نهل كي دا مو كار بوهان دي ضرور شهر سوق دا بس كنوني بونسوم بل دا بل سياسي دا غلري هادي لاس يو كي يو معقول الارض جوركي زمان تيليفون كوم بل دا دار بوايو صباح الغور باركس بكار تاوي حضای صاحب مننه کوم، وخت مو هم لند دی، اجازه را که استاس نظر باندې هم افضلی صاحب خپل نظر ولري. خو مسئولیت به ادا کوو که هغه په یوې وړې برخه کې اوسي که په غټې برخه کې اوسي که تر حکومتونو پورې اوسي او که تر نړیوال بحث پورې اوسي، هر څوک به خپل مسئولیت ادا کوي. دا چې زموږ بحث تاثیر نه کوي، ولې موږ نه باید غلي کینو او دغه له حق څخه باید ګټه پورته نه کړای شو. مننه کوم افضلی صاحب، هم خپل نظر ولري. افضلی صاحب، زما پوښتنه هغه چې اراده دلته نشته نه پرېښودل کیږي دوی نه غواړي. یوه بله مسله هم غواړم چې یو ځل بیا په هغه نړیوال اړخ باندې راوګرځم چې تاسو فکر نه کوئ چې نه باید له ډیوډ کامرون څخه ګیله وشي او یا هم له هغه څخه وغوښتل شي چې د افغان حکومت پر وړاندې یا د افغان ولس په وړاندې باید دا بښنه وغواړي؟ بلکې دا همدغه هېوادونه وو چې پر افغانستان باندې دغسې یو حالات راوسته او نه باید سړی ګیله هم ترې وکړي. د دغه ورور د نظر په اړه باندې باید ووایم چې که چېرته دغه رسنۍ نه وای او دغه خبرې نه وای، کېدای شي چې د فساد کچه دې نه هم ډېره زیاته لوړه وای. زه فکر کوم چې مدني ټولنې او رسنیو ډېره قرباني ورکړې ده په دې اړه باندې، ډېرې خبرې شوي دي، غږ پورته شوی، اقلا کوم حقایق چې د هغه خلکو ته د رسولو په لار کې دوی چې کوم کارونه ترسره کړي دا بې ساري دي او د دې نه باید موږ مننه وکړو. بل طرف نه نړیواله ټولنې او د افغانستان حکومت کوم یوې غواړي او کوم یې نه غواړي چې فساد سره مبارزه وشي، د مافیایي د سیستم له منځه لاړ شي. زه فکر کوم چې دا به ټول تورو سپین ښودل به مشکله وي. داسې نه ده چې افغانستان حکومت ټول نه غواړي چې د فساد سره مبارزه ونشي او یا هم نړیواله ټولنه ټوله نه غواړي چې د فساد سره مبارزه وشي. ځینې هېوادونه غواړي چې فساد سره مبارزه وشي. افغانستان حکومت هم ځینې خلک شته دي په حکومت کې دننه چې غواړي د فساد سره مبارزه وشي، ولسمشر خپله غواړي چې فساد سره مبارزه وشي، اما دغه دې ته اړتیا لري چې د دې په ځای باندې چې یو بل باندې مونږ نیوکې وکړو او یو بل ته ګوتې ونیسو چې دا د نړیواله ټولنې له وجې نه دا فساد دی او نړیواله ټولنه ووایي چې دا د افغانستان د حکومت له وجې نه دا فساد دی، اړتیا دې ته ده چې باید لاس په لاس باید کار وشي د فساد د مخنیوي دپاره، دې له منځه وړلو دپاره. اول باید دغه خبره باید چې حتمي شي او نهایي شي چې د افغانستان د حکومت د مشروعیت د ترلاسه کولو لپاره د خلکو غږ ته باید چې درناوی وشي، باید غوږ ورته کېښودل شي، حل لارې چارې باید ورته ولټول شي، د خلکو ستونزه باید حل شي. او که چېرته په دې کې ځینې مافیایي کړۍ او هغه سیاسیون چې په فساد کې ښکیل دي د دوی د کش کولو او د دوی د محاکمه کولو ته اړتیا وي، دا کار باید ترسره شي. افغانستان حکومت هم باید دا اراده ولري، نړیواله ټولنه هم باید دغه ملاتړ د افغانستان حکومت نه ولري او د هغوی په وړاندې باندې خنډونه بیا پیدا نه کړي چې کله دوی دغه کار ته لاس پورې کوي. ډېره زیاته مننه کوم افضلي صاحب، چې وخت مو ترک په دې له چې رښتیا هم دغه غږ غلی نشي او دا غږ د تل لپاره اسکه پر حکومتونو په نړیوالې ټولنې باندې فشار یو اعلی وسي. تر بیا مو په لاس پرم خروسو کال اوسي.